یو ارمان وسري وخوړو میراث شو، یو ارمان وسري وخوړو میراث شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو، یو ګلاب د شل کلن باغوان وچ شو، یو ګلاب د شل کلن باغوان وچ شو، یو باور د باورې سړی نه مات شو، یو باور د باوري سړي نه مات شو، یو باور د باوري سړی نه مات شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو، بیا په زور مې کدی ته ور روان شو، بیا په زور مې کدی ته ور روان شو، ما په زور کړه را یاد غم مې زیات شو، ما په زور کړه را یاد غم مې زیات شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو، یو مینا رواجونو کړه ایساره، یو مینا رواجونو کړه ایساره، یو ګلاب د کتابونو منځ کې قات شو، یو ګلاب د کتابونو منځ کې قات شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو. ازل جی صد غم شو صد درد صد ډاکټرې، صد غم شو صد درد صد ډاکټرې، یو ځل و خرابات را خرابات شو، یو ځل و خرابات را خرابات شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو، یو ارمان وسري وخوړو میراث شو، یو ارمان وسري وخوړو میراث شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو، یو سړی و یو سړی پسې وفات شو. زبردست ډېر خوند وکړو یار. ډېره مننه خوشحاله اوسئ. دنه خو به نور هم اورو. خبره مې چې دی یوازې په دې خلکو باندې مې غږ کولو چې دا ملګری چې دی در سره سپورټ کوي. زما د اکاونټ نه زما اکاونټ خو بس هم سپورټ کوي او زما په تاسې باندې قلنګ دی. دا سړی چې دی د ده د اکاونټ نه سپورټ کوي یار. دا به چې دی زه رامنشن کړم حق جوړېږي. یو څوک چې وړتیا لري ټیلنټ لري. ګورئ په افغانستان کې چې دی بلا خلک دي، په ننګرهار کې به بلا خلک دي، هر کوڅه کې شاعران دي، ترنم کوونکي دي، دومره ډېر دي چې حد نشته دی. خو چې دا سړی ما دلته راوښتی دی نو پوه سئ چې مطلب دا یو ځای کې ما واورېد بیا ما ورته ویل چې راسه ته زما خواته زه چې دی تا نه څه کلیپونه ریکارډ کوم نو طبعا کوالټي به پکې وي. اوس به داسې وکړو چې دنه به یو بل ترنم واورو. د عاشقانو ورځ ده چړ پړ ورځ خو هسې هم خرابه ده. ورځ خورا ورځ خرابه وي خو دا ورځ ډېره خرابه ده. دلته ناست دا ټول بیچارهګان راټول دي ناست دي او بس دنه به چې دی اوس نور څه اورو. څه شی وایي غزل وایي
د ټپې وایي څه حساب دی؟ ټپې به وروسته وکړو. د منیر بنیری دغه غزل دی چې وایي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په ما ګران دي زه پرې ګران یم په ما ګرانه په ما ګران دي زه پرې ګران یم په ما ګرانه ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي د پردو زړونو ناسمه حیا اخلي د پردو زړونو ناسمه حیا اخلي کلی بیا هم په موږ ګران دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شان مسلمان یې ته بیخي د دوی په شان مسلمان یې دوی هم بالکل ستا په شان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي دا یاران دي ماران دي دا به وخوري دا یاران دي ماران دي دا به وخوري د منیر سره روان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جنۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي یو څو ټپې دی وایي چې ستا پړانګو کوڅو راشم یک زړه د کاڼې غوندې کلک مو ژاړمه یا احوال یې بیا د اخیستو دی یا په پخواني کنډو به بیا ولاړه وینا یا زما د سار په کار د یاره یا ډېرې پیسې خود هندوانو خوښې دینا یا بیلتون د هر چا سره مال وي زه تنها نه یم چې ګیلې درته کومه یا بیلتون یوازې په ما نه دی بیلتون شمال دی هره پاڼه رپوینا یا دات چې زی په مخ دې خاشه یا ماته ګړۍ په ګړۍ مه وایه چې زما یا د ماهي پار لار ورته نیسم
زما د زړه تاوان دې راکړي بیا دې زینا یجنې خبره یې که نه یې یار قاچاق بر پیدا کوي وطن پرېږدي نه یا بل وطن ته نظم چې معیار دلته دی بل وطن ته نظم چې معیار دلته دی یا بندي په تورو زلفو گرفتار دلته دی بندي په تورو زلفو گرفتار دلته دی بل وطن ته نظام چې معیار دلته دی بل وطن ته نظام چې معیار دلته دی وای وای یا بندي په تورو زلفو گرفتار دلته دی بندي په تورو زلفو گرفتار دلته دی زبردست دا دویمې په دې تیزو کې کولی شي وکړه دویم بیا هغه پکې واچوه